ډېر بې کردار وي د سړي په ژوند کې که زنانه خپل مقام وپېژني ډېر بې کردار عظیم کردار ادا کولی شي بیا د دې دین دپاره چې اوله کمه قرباني ورکړې دا هم یو زنانه وه اوله وینه د دې دین دپاره د یو زنانې توی شوې وه حضرت سمیہ د حضرت یاسر رضی اللہ تعالیٰ عنہ زوجہ محترمہ د حضرت عمار رضی اللہ تعالیٰ عنہ والدہ مکرمہ سمیہ چا ابو جہل د ظلم شکارو دا خاندان او سمیہ ته وی چې دا کلمه چې ورته وایي د دې نه باز راشه د دې نه خو د باز نشم راتلی ابو جهل څخه نیزه وه او هغه د حضرت سمیہ دا راپرېښوده اول شهادت د دې دین دپاره چې شوی دی هم یو نشي نو په دې دین باندې الحمدلله ثم الحمدلله څنګه چې د سړو حق دی دغه شان د دوی قربانۍ هم دي او د دین دی او الله تبارک وتعالی په زنانو کې داسې زنانې هغه وخت هم پیدا کړې وي لکه ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زوجہ محترمہ د قرآن مفسرہ د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د زرګونو احادیث راویہ اور صرف راویہ نہ بلکہ د قرآن د آیات و تفسیر کو ان کی اور د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د احادیث و د فرامین و تشریح کا ان کی بلکہ علماء کرام فرمائی کہ علم و اسرار الدین د دین د احکام و رموز د دین د احکام و فلسفہ اور د دین د احکام و اگر حکمت یعنی بنیاد حضرت عائشہ امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے تشریحات کری دی اور شاہ ولی اللہ رحمہ اللہ کو بر صغیر کے یعنی تشریحات کری دی جدی بنیاد جدی علم بنیاد حضرت عائشہ احمد لوح دیر الوی عالمہ صحابہ کرام شاگردان دی بزرگون تابعیان شاگردان دی داخل روایات حدیث ہو گئی حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا صحابہ باندھی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر جوند کی ناسی و مشکل نظر آگے علمی مشکل کہ حضرت عائشہ سے کہتے ہیں حل میں کہ کم سے کے بعد صحابہ کرام کن خطل حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ خطل اور آگا جدا مشکل حل پاگے سے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرید اور ہر شاگرد حضرت عروہ ابن زبیر اگوی ما اخبر بوقت کی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اخبر زیدتور نزیادہ علم طب ماہر ندل دیر علوم ورسا دیر علوم دا عرب و دا قبائل و دیگی دا روایات و دیگی دا تاریخ دیگی دا انصاب و دا علم حضرت عائشہ سے دا عرب و دا شعراء و دا کلام او دیگی ان بزرگون اشعار ورطا یاد یا وہ موقع باندے محل باندے اگر شعر ویل دا حضرت عائشہ کمال ہو تازم حدیث کی ویلی دی چکل اقبل ضرور حضرت عبدالرحمن ابن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھے قبر ترالا مال سیدہ مالک ابن نویرہ آگے دا غرور متمم ابن نویرہ آگے چاکل ضرور کو مالا کی کما مرسیہ ویدہ دا مالک ابن نویرہ کو دیکھے دا اشعار انہیں استدام وَكُنَّا كَنَدْمَانَ جَزِيمَةَ حِبَّةً وَكُنَّا كَنَدْمَانَ جَزِيمَةَ حِبَّةً مِنَ الدَّهْرِ حَتَّى قِيلَ لَن يَتَصَدَّعَ فَلَمَّا تَفَرَّقْنَا كَأَنِّي وَمَالِكًا لِطُولِ اجْتِمَاعٍ لَمْ نَبِتْ لَيْلَةً مَعًا
علماء کرام په دې پوهیږي چې حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها د دې شعر نسمره په موقع او پر محل استدلال خپل هغه جذبات او اظهار دي زبر اسا خبر درانه ازما جذبات سے گویا ام المؤمنین حضرت عائشہ رضی الله تعالی عنها او ګوره دا صرف د امهات المؤمنین حضرت عائشہ حضرت ام سلمہ حضرت میمونہ دا چې کوم امهات المؤمنین دي د دین د علم صرف دي څنګه نو عام عرب خواتین هغه وخت حضرت عمر ابن خطاب رضی الله تعالی عنہ واقعات ما کتل یو واقعه ما کړه رااله